نو نور قامونه شته شو مونږ ورکیږو پښتنو نور قامونه ټول د ترقۍ په لار روان دي ګوره مهاجر سندیان بلوچ که پنجابیان دي خپلو کې یو موټی دي زاړه دي که ځوانان دي ټولو پېژندلي خپل ښاغلي مشران دي خو مونږ لا د بل په تال ګډېږو پښتنو نو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو چېرته یو صوبه کې چې ناکامه لیډران شي دی زمونږ سیمې پښتونخوا ته را روان شي ژبه د لا توره تر اوس پړي ګویان شي مل مې ورسره پښتانه روڼه عزیزان شي نو ټول ته نظارېږو قربانېږو پښتنو خو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو هغه زموږ مشر شي هغه سره مو ډله وي ځکه چې د نورو نه د ده جنډه بدله وي شنه او سره لاسه ورپکې توره ریښه بیله وي بس خو چې په هر چا پسې ځو خوښه مو خپله وي نو څومره بې حیا یو نه شرمېږو پښتنو نو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو مونږ د غیر د خولې نه خوشحالېږو د افغان په نوم خپل مطلب د پاره راته وایي بادران په نوم څو ځله لوټ شو د روټۍ کپړې مکان په نوم کله د مالک او د مزدور او د کسان په نوم نو خپلو کې یو بل سره جنګېږو پښتنو نو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو لاړ شه کراچۍ وګوره سند او پنجاب وګوره کور د خوار غریب او د امیر او نواب وګوره چرته څو ملګري د دې خپل انقلاب وګوره نه به وي ازمې خو که ټول ښه او خراب وګوره خو مونږ یو چې هر دور کې بدلېږو پښتنو نو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو څوک که په دې خپله خاوره خپله وداني غواړي نه کېږي ویړیا دا بازویمه قرباني غواړي دا د باچا خان غوندې څو کسه پخواني غواړي یو شی روڼ یو شی ختمول به ځان ځاني غواړي نو یو په اتفاق به کامیابېږو پښتنو نو هېڅ د ځان په پته نه پوهېږو پښتنو خو دا د سټیج د پاسه په ټوپونو باندې نه کېږي دا په لویو لویو تقریرونو باندې نه کېږي صرف په سندرو په نظمونو باندې نه کېږي تش په پړقولو د لاسونو باندې نه کېږي نو ټول به د سرونو نه تېرېږو پښتنو نو علی خپل مرام ته برسېږو پښتنو